ادا مالټي خوري اتا راو غره مالټي دي خشتا خشتا نه پتی راو دي او کو پکو ووتا واو واو کوم خشتا مالټا دا یو ترازه تم یو ترازه ما تم را یو ترازه را خشتا غوني دا وارو په نو څوخره لوري کیمرا نه یاره رخوان کی واو واو با اور کیم بکی دی ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ ہوا ہے کوئی اسپین پکے رہا بس نارا دیکھو کم اتا غریب برش اتا غریب برش پنار نو اللہ او ہو کمی خوگی دیو اگل تے برمن رکھا تھے پمنڈا بیڈر والے میں خوگی نا علاش لا اخرى هذا؟ فلارة اخرى ولا توني ساعة والا تا تو مخره وا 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 اتا ستاتول حق مونږو والو بابا نور ملټي کو نه خرڅه کنا نه نه وسهاله کې نور ملټي نه خرڅه بس دا مونږو خوره کا دون ډېر وي بس لګي پات بیا را